سلام درنو لیدونکو، د ورځې لس بجې شوې. له یک څخه تازه خبرونو ته ستړي مشئ. د پاکستان د تحریک انصاف مشر عمران خان په خیبر پختونخوا کې په ناقانونه ډول د میشتو افغان کډوالو د ویستو ملاتړ کړی. هغه له رسنیو سره په خبرو کې ویلي، په دې ایالت کې 15 میلیونه افغان کډوال په ناقانونه ډول ژوند کوي. عمران خان د پاکستان له حکومته غوښتي چې خپل هیواد ته د دغو کډوالو د ورګرځولو لپاره ګام واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی هم په دې ایالت کې په ناقانونه ډول د میشتو کډوالو د ویستو اعلان کړی. په ننګرهار کې د ماین چاودنې له امله شپږ طالبان وژل شوي. د ننګرهار د امنیت قومندانې ویان حضرت حسین مشرقیوال وایي، دغه چاودنه تیر ماښام په پچیرګام ولسوالۍ کې شوې ده. د مشرقیوال په وینا، دغه پخوانی ماین هغه مهال چاودېدله چې طالبانو غوښتل له موادو څخه د نورو ماینونو د جوړولو لپاره ګټه واخلي. ایټالیا له افغانستان سره پر خپلو اوږدمهالو ژمنو ټینګار وکړ. د دغه هیواد دفاع وزیر له ولسمشر غني سره په لیدنه کې ویلي، هیواد یې له ترهګرۍ سره په مبارزه، اقتصادي پرمختګ او سیمه ییزو همکاریو برخو کې له افغانستان سره همکاري کوي. ولسمشر غني دغه ایټالوي چارواکي ته ډاډ ورکړه چې کابل له افراطیت او ترهګرۍ سره په مبارزه کې قاطع دی. د افغان دولت یو شمېر ویبپاڼې د هکرانو له بریدونو سره مخ شوي. د امریکا د متحده ایالاتو د ټکنالوژۍ د امنیت اداره وایي چې یو شمېر ګواښونکي سافټویرونه د افغان دولت رسمي ویبپاڼو ته لاره موندلې چې احتمالا چینی هکرونه دي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت هم وایي چې د ملي اطلاعاتو په مرکز په دغه برید سره یوازې جاوا سکریپټ فایلونه ویجاړ شوي او هکرونه د اطلاعاتو د ترلاسه کولو په هڅه کې وو. د هیواد د هوا پیژندنې د ادارې اټکل له مخې سږنی ژمی به د تیرو هغو په پرتله ډیر سوړ وي. دغه اداره خبرداری ورکوي چې سږ کال به واوره ډیره وي او د تودوخې درجه به خورا ښکته لاړه شي. ژمی راورسید، هغه موسم چې ډیر هیوادوال تریخي خاطرې نه لري. د دې ناخوښۍ لامل بیکاري، فقر، د هوا سړښت او د سون توکو د بیې لوړوالی ګڼل کیږي. د هوا له سړېدو سره د سون توکیو بیه لوړیږي او سږ کال هم ډېر خلک د لرګیو او ګازو د بیې له لوړېدو څخه اندېښمن دي. پارسال تقریبا 5200 افغانۍ یک خروار بود. به خود چې فروشه محترم معلوم است و امسال 6600 تقریبا خروار شده است. شبانه از پلیس ها بسیار چی داریم که نمیمونه، موترهای چوب ما رو نمیمونه. در کمربنده که میریم 500 افغانی میگه بته، ما باید چی بتیم؟ مشکلات همین گاز است، مشکلات هردم است، زمستان است، اینا برف از بالا می آید. فهمیدی؟ این مشکلات هست. اگر حکومت بدر جان توجهش باشه، بدر گو با غریب و غربه بدر گو خوب تر بشه. دلتا ده کابل خار یا مهم مرکزی سیما پروان سه ده. دلتا لسگون کورنه ترکیگ ده و لند جواند کوی. ده کورنه پجمی که تریخ جواند لری. او ده خیمی چپکیگی اولی ده غا چی توپان راش خیمی اولی چپکیگی. بس نو څه به وکړو، دغه بیرته بیا په پوړو باندې وتړو، تیږې پیکېدو، خښتې پیکېدو، په دغې باندې کلکې کړو. نور به څه وکړو، دغه د خدای در لګورو او ستاسو دغه کومک او ستاسو مرستې لګورو. د هوا پیژندنې اداره وایي سږنی ژمی د تیر کال په شان ډېر سوړ او له واورو ډک اټکل شوی. نن د سال گذشته که ما قبلا هم د مناطق مرتفع مرکزی، مناطق مرتفع شمال شرقی و شمال غربی برفوری داشتیم و امسال هم ما پیشگویی ها نشان میده، مدل های پیشگویی و شناسی که باز هم ما برفوری و بارندگی در این مناطق داریم با شمول کابل. د تیر کال په ژمي کې هم د سون توکیو بیه لوړه شوې وه او یو شمېر کورنۍ د نادرۍ له امله له جدي ستونزو سره مخ شوي. اوس بېوزله کورنۍ د ملي یووالي حکومت څخه دوی ته د پاملرنې غوښتنه لري. او په شمالي کوریا کې انټرنیټ او ویبپاڼو ته لاسرسی نشي کېدی. د لویدیځو رسنیو په حواله د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان په دې اړه چې واشنګټن د انټرنیټ بندولو مسؤول دی که نه څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما څو ورځې وړاندې ویلي وو پیونګ یانګ به د سوني پیکرچر شرکت د هکري بریدونو تاوان ورکوي. دا ولیک څخه د ورځې د لسو بجو خبرونه. له ملتیا مو مننه.